کتاسو خیالو کئی دا مسلمان فطری تقاضا دا پکار دا چه وادو کی نو دعا بدا کئی چه خدایا دے خزنا مالا بچی بچی را کے نو دا سی بچی را کا چا مانا رستم دا دین خادمان کتاسو خیالو کئی یو حدیث تے او اغا قانون دے پیغمبر فرمائی چی دا مسلمان دا اعمال و مدار پا نیت باندے دے او نیت پا عربی کے دا زڑ قصد او ارادے توائی وادہ ہم یو عمل دے دا دے متعلق بم تا یو نیت کے نو اغین بعد با وادہ کے او بیا با پی فیدہ مرتب کی کتاسو نخفا کے گئی مونگا و تاسو ٹولو ودو نکڑی دواد پڑھوں بائش پا چا دا ویلی دی چے دواد ما پا دینیت کڑے دی علکہ سکے وعدہ دے سلا وعدہ کے مور میں بڑھائی دا پخلے نشی کولے زہ زوان امات وعدہ پکار وغیرہ وغیرہ دا بتا سننے یاوری دلی چھ کم ظلمی دا ویلی چھ علکہ وعدہ سلا کے وعدہ دے لکوم چھ دے پیغمبر سنت اداش اوری دلی مری دے چاپ وعدہ کے تاسو ٹولو آئی ہاں پخ پلا مم چرین دی ویلی خاجی چھ مدار دا آمالو پنیت تے خزا دے اوکرا پنیت دا ثواب او دا سنت نا نو خزے کا دو سوا کالا تاسر تیر کم نو اللہ بے دا اربش عمر ثوابم دا دے خزے ندر گئی ذکر چھ تا پنیت دا سنتو نوا پر کتو ہے مونگ تا مولیانو ندی خود لی مونگ تا مولیانو خود لی دی اغا کم شہدے چھ مولانا پاتے دے عین دا نکاہ پٹیم کی مولاوئی چھ ان نکاہ قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان نکاح من سنتی فمن رغب عن سنتی فلیس منی جناب محمد الرسول اللہ فرمائی لی دی چھ نکاح زما سنت تے چاچ زماد سنتو نا اعراضو کدا زمونگنا نا دے ویلی خواگا وقت کستاسو دا مولا دے خبری تا چر تخیال آگا وقت کی خطاسو پا ڈرنجا کوئی ہے ڈزی دی غبل دے غراز دے غروز دے ہا لارائی دیو چی پٹراک خطلی اے سیبا لا لا چگی دیو چی پٹاخی دیو سار رات چاوی چھے یار جی دے ودونو کے ڈزی کی گی دے دے سنکی گی نماوی چھے دے دے بس سوالی نکی گی خو ککولو والا چرتا وے وی تاسو اسے نشی کولے ملمون خدا کولے شو چھے خلا مشلی دا چھے ڈزی مکوائے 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 گناہ دا اسراف تے وی حکومت سنشی کولے نو مال حکومت دا سشی سا اکڑا چلا دا دے بے اوکی آغا حکومت چا سوک دے ہوئی ہے پخ پلک پا بالا مانائی کے وعدو یا غریب پکے ڈازے کڑی وی آغای اونی وہ جیل تے ہو لے گا پا تاکال کے وعدو کلاشن کو پونا پکے چلے دے چاورتے ہی سنوے چل آلاگان پکے ناستا نو دا خسیبہ دا نور جمال کار دے ایو ملاو دا غد زوی نور جمال ناماو نو علکانو سرخکار لطلے انو گدڑی ہوئیشتو علکانو ورتیل دا مردار دے ویل سو کوئی چی مردار دے زد ملا زویم دا حلال دے ماویشتے دے پلار لے چرالے ویچے میاں جی گدڑا لالے
نا کون آکھنے کیا لالے مردار ویچ نور جمال آکھنے کی گدڑا لالے انہیں پھنڈیا ہے دوشتے دے ویچ وی پھر ٹھہرو میں کتاب بیکھا چی نور جمال گدڑ وشتے دے ادھرے گئی چیز کتاب راغستے دے وہ مخیتے ہی نہیں ولے دے چی بھائی سنو کتاب اچھ لکھی ہے کہ جتھے میاں نور جمال گدڑ شجڑ سب حلال کتاب کی لکھلی دی چی نور جمال چرتا ہی حل تب گدڑان میں دھران ٹول رہو آئی نو چرتا چی نور جمالان ناستی حل تکلاشن کو پہ چلے دل رہو آئی او چرتا چی نور جمال نہیں نو پٹاخا چلو علم نہ رہو آئی عزیزہ دا ملک با علا ملکی گی دا ملک با علا دا سڑی توب ملکی گی چی شاو گدا دا پارا یو قانونی امیر او غریب د پاره یو قانوني خزه او غریب د پاره یو قانوني نن ستا په ملک کې اس قانون نشته بیا یک وخت پکې سلور قانونه چلیږي بیا یک وخت په دې ټوله دنیا کې داسې ملک خوای چې بیا یک وخت پکې سلور قانونه چلیږي دا سی ملک نو زما عزیزانو زمونگ دا ملک کم کار سم دے چلا پاتے ڈزی شلی دوی دا پارا پکار چو چا ڈزو کو او دے سپیگمو کے ورطا پڑے واچے او راکا گی نیغ تور خم تبوزی چی تیار ڈزی شورو دی او غزا شورو دا ستا دا ڈزو زیر شوق دے او میدان لمراوستی تکڑا شا دلتا مونگلا جہاد کانفرنس سنا کہ جرازی جی جہاد کانفرنس تے ستا سو پدی یونیورسٹی کے ان جہاد کانفرنس سنا دیر کی گی ما پسی رالے وی جی جہاد کانفرنس تے تب ہم راضی مال سے چل بکو پکے وی دے خلق و تب دے جہاد ترغیب اور کو مال جہاد کانفرنس تا زما وچی تقریرون او کونو مخبت اور خم بروانی گو بیا کورونو تب خزو تا نرازو وی نجی خلق تیزو مال خواه دا لور می دی میرم ری او دا زوی می دی عورتا او زدی پکی گرزم سلامتا دا پردائی مور زوی دی تیزوم چی تپی ورزا او زدی دا خزی غیب کی ناستی ما انصاف دیتا نو که زتا تویم چی دا جہاد دی نو زب مخ کی موت برا پسی که دا سی ندا زب مخ کی نو زما عزیزانو سو پوری چی دا ملک تعلق دی نو ملک خدا توقوم مکوا چھے چرت بدا ملک دا سڑی توپ پلارم روان چھے او یو دا پختو شیر دے دا خپل زان با پا خپل اٹک کوای خپل زان لبا پا خپل یو نظام جوڑ کئے پا خپلا او ازرگی لڈاڈ ور کا پا خپلا مدام بسوک ڈاڈا کوی وشتلی زرونا آسباب دا خیر بزان لا پخپلا پیدا کوئے دا بل چانا بدا توقع نہ کوئے نو زما عزیزانو مونگ پیدا دے لئیو چی مونگ باول خپلا زندگی وقف وی دین تا وقف بھئی اغین آباد با دا اولاد تربیت دا سکو چه ما نرستو اغا دین چه ده چا خدمت زکوم چه اغا دین دارش تاسو گو رہے پا دے ملک تاسو سر یو ڈلو سیگی پرویزیان ورطا ہوئی داغی مشن داد دو قرآن قرآن مناو حدیث ممنا استاد ملک دا تعلیم افتہ طبقہ چھ دا پا دے قہر عظیم گرفتار دی پا دے عذاب گرفتار دی کراچائی کے یو دعوت کے سر شریک شو آدائی ہوئے چھ دا جی پرویزے دے ملڈے رکھا دا تاسو سم مشن دے ویزمون مشن دے قرآن منع و حدیث ممنع ولی حدیث دیر دروغ منگڑت کسی وغیرہ وغیرہ دا سے پکی جوڑ شوید
ما ورتوی چې د حدیث په صحت باندې دلیل نشتا زکه حدیث ما منا او قران منا ز قران نه منم وی چې قران څنګه نه منې مال په قران د خدای د سخت خوایا چې دا د خدای کتاب دی چا ویلی دی چې قران د خدای کتاب دی ول رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دی ویلی مال رسول الله سور له سوا کال او شو چې تیر شوی دی اوس در ته چا وی چې قران د خدای کتاب دی ول حدیث کې نه دی راغلی ما حدیث خو ته منې نه نو حدیث خو ته منې نه قران ثابت کړه حدیث ته حدیث ویلی دی چې قران د خدای کلام دی نو اول به حدیث منې بیا به قران منې په دې خبره پوهېږي قران خدای نه دی ویلی تا ته برای راست نه جبریل راغلی نه وحی راغلی دا نه تا ته آواز شوی دی حدیث ویلی دی چې قران د خدای کتاب دی بله درته وایم دی قران ویلی چې دا حدیث هم د خدای کلام دی پیغمبر یو خبره د ځانه نه ده کړې یو خبره وما ينطق عن الهوى پیغمبر د ځانه یو خبره نه ده کړې بلکې پیغمبر چې څه ویلی دي دا ورته وحی شوی دا ویلی اسی کی محفل کی کہہ رہا ہوں کلام ان کی زبان میں خبر د خدای دی پجبد جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو عظیم دنیا تاسو را اوسیږي پرویزیان ورتوی تاسو د ډېر شوق نه جاوید پرویز پلانې پرویز پرویز په ملک دی یو غټ کافر نامه ده دا ګوګوان پې پوی نه دی او په زوی پرویز نامی په خبره پوهېږي ها قادیانانو ګورئ په دې ملک د دې مشر د مرزا غلام احمد د مرزا غلام احمد کردار او کرتوت وګورئ داغه تصنیفات وګورئ داغه خبرې چې وګورئ ته به وایې چې پیغمبري خو لوی شی دی دا انسان هم نه دی انسان هم نه دی مولانا ابوالکلام آزاد به وایي چې زه مرزا ته کافر نه وایم ولې وې دا لیونی دی نو لیونی له به ته څه کافر وایې ځکه روغ داسې خبرې نه کوي زما عزیزانو هغې کې دوه ډلې یو مجددیان دی او یو پیغمبر والا ډله چې راګیرې کې بیا وایي چې دا زموږ پیغمبر زویلی بروزی پیغمبر دی زویلی بروزی دی وایي چې دا د رسول الله نه د عکس اغستې مستقل نه دی دا غیر مستقل پیغمبر نو هغه ورځ مې ورته وایي مال دا داس چل دی او بادشاه له چا میی راوړ نو بادشاه 15000 روپۍ ورکړې خزه ورته وی چې که په یو یو مئی ته 15000 روپۍ ورکې د خزانې خو به بیړه تباه کړي ویل را واپس یې کوي دې مایګر نه تپوس کوو چې دا مئی نرو که ښځه وه که دی وایي چې نرو نو موږ به وایو چې موږ ته ښځه په کار وه خپلې پیسې را واپس کړه او که وایي چې ښځه وه نو موږ به وایو چې موږ ته نر په کار دی چې مئی والا یې راوغوښتو هم پوره لالي و ویل کاکا دا مئی نرو که ښځه وه وی جي دا نه نرو نه ښځه وه دا نر ښځې وه بادشاہ ورکه 1000 روپے تاسو پوه شئ داغه خبر یو کشتی نوح داغه ذاتی تصنیف ته هغه وګورئ حیران نن تاسو پوه نه یی چې قادیانې څه ته وایي تاسو پوه نه یی چې پرویزې څه ته وایي تاسو پوه نه یی چې بهاولې څه ته وایي تاسو پوه نه یی چې چکرالوې څه ته وایي خبرم نه دغه وجه ده چې اهم اهم خلق نن قادیانان څه د وړو پیشو هغه ورځ په پنډی کې جوړه شوه علما خو ساده مسلمانان دي ورته یې وویل چې ځان بند پلانې بند پلانې به دوی وایي چې راته ښکاري چې جوړ هر څه یې وکړه حالانکه شوي هېڅ هم نه دي شوي هېڅ مونږ ځای په ځای بند کړو چې پنډی ته به نه ځئ خیال هم راغی او صاحب هلته اعلان وشو چې هله هر څه بند نه قطن به علما تر هغې پورې په آرام نه کینی
چه ترسو پورے قادیانے پمل کے زمی بوسی گی او دا پاکستان دا زمک جیزیا او کرایا باور کئی دا پاکستان حکومت تاسو پوشوئی قادیانے با پا دے ملک زمی وی پا ایس اہم پوست باندے با قادیانے نہیں منگ سر پا سیکٹی ایٹ کیا ہو تعلیمی پالیسی بیچ جوڑو لاغ افسر قادیانے لگے دلے د سکولونو د کالجونو پرنسپل او پروفیسر دا با قادیانے نہیں زکا چه زما بچے با د کافر نا اس استفادہ نہیں عزیزانو مونگ تا سا ضرورت تے ختم نبوت مسئلہ دا خدای مسئلہ دا و خدای ویلے دا مونگ لے راس پار لے دا ایمان دا امتحان دا پار دا چه تاسو زما دا محبوب دا پار سمر منڈا پا میدان کیوا ہے پا دی خبرہ پوئے گئی کینی خدای تا سا عجت تے ستا دا سجدو لگولو ستا امتحان دے خدای تا سا عجت تے ستا دا روجونی وو ستا امتحان دے خدای تا سا عجت تے دا ختم نبوت دا مسئلے ستا دا ایمان امتحان دے نو عزیزانو پا دے لیٹریچر زان پوئے کئے نن ستا پا دے پلوسائے کے مدرسہ دا انگا بنگا طالبان رازی او دین پا کس دکئی بیا خپلو کلو تزی ستا پا کلی کے دا ہزار واٹ بلپ لگے دلے دے او تپ ٹپ اس تر گڑون دے پی جی سیف سنگا خرانا دا تب ویڑون چھے نو زمان نظر کم زیدے چھے تم آتا رانا خی بچی وقف کئے دے مدرسے تا دا پخپل دا مدرسان رونی سے او ضروریات دا دین تے خپن شئی تا سوائے پا ایمان چھے کم سڑے چھے خدای منی او دا اللہ پا وجود ور سر دلیل نہیں دا ایمان ناقص تے دلیل را پاس اندر کیوں سڑے ہاں سٹ مگر والا کا را پاس اندر تچے اللہ منے نو دا اللہ پا وجود دلیل ہوا ہے دلیل پہ ہوا ہے تچے اللہ یو منے نو دا اللہ پا یو والی دلیل ہوا ہے چے اللہ یو دے پا دے دلیل ہوا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چے تا پیغمبر منے داغ پا پیغمبر ہے دلیل ہوا ہے تا چے زان تا ایماندار ہوا ہے پا خپل ایمان دلیل ہوا ہے چے ایمان ستا ہوئی خپن شئی پا جلسو کے میں دنیا را پاسولا زان میں گنانگار کو اغیم مشرمول را پا میں سول چے کاکاتا چے زان تا ایماندار ہوئے دا ایمان ستا ہوئی وی جی لا الہ الا اللہ دیتا ایمان ہوئی چارا پاس آمن تو باللہ و من دیتا ایمان دا ایمان دلائل تاسو نلرائی دا اللہ پا یوالی دلائل تاسو نپوئے گئے دا رسول پا رسالت دلائل تاسو نپوئے گئے تاسو بکا وئی چا دا ٹول تپوسو نبکی گی اول تپوس با دا اللہ دا یوالی کی گی چستا رب چوکو ستا پیغمبر چوکو ستا ایمان چو تاسو بچا ہوئے پا تشو منزنو خوکار نہیں منز کے پٹی کی مطلب انہ پوئے گی چید آزت سو ہے تانے لوارا لے تانے دار تورا گئے خان سلام علیکم علیکم سلام صدی ہے تورتے چھے صدی بڑا سنتری راشوی نہیں سب اور ٹیڑا ورکا گوگو پا خبرہ نہ پوئے گیا تانے تراغلے تانے دار سارا خبری دا سیدھا کہنے دا ملیکے در ترالے اتا تو من رب کرتا چھے من نبیوں کا حال بدیت سی حال بدیت سی جواب پا سکے پا ما بخلاسی کی چیز استا جنازہ ہو کرتا مالا قرآن راکا چی در تیو خرمہ چی ترہ تا پکٹ کی پروتی کزا بدڑا نداویم چی دے دی خدایو بک خدای دی بے خمور پسیو باسا تمہا چکار دے
زما ځان لا بیړه تبا ده که زه به تا را خلاصوم. کور ته درشم سپاری را باندې وای خدای دې ورک کا په دا خټ کېدلو وریجو باندې او زه درې سپاری به تا پسې بخم چې څه چل دی وریجې خټکولی دي په ما دا وریجې وخوړې. دماغ دې خراب ته او جوړې دې په مخ د فراق خو نکړې لارې جوړې دې په مخ د فراق خو نکړې لارې ته په کوم دلیل زما د مینې دعوادارې جوړې دې په مخ د فراق خو نکړې لارې ته په کوم دلیل زما د مینې دعوادارې. یو خدای ورته توې کړې نه ده یو میل دی مزل ورپسې کړی نه دی او دعوه د هغه د عشق کوي. په دنیا کې وګوره اتیا کاله دی عمري یو کور دی نهیي جوړ کړی چې دیوال جوړی پرنالی وغورځېږي چې پرناله جوړی چت تې را کینی. د جنت د یوې کوټې پلنډوالی به شپېته میله وي هغې دپاره دې څه کړي چې تاله به هغه ځای میلوي. زما په خبره ده دعا وکړئ چې خدای ته واړه جنت ته ورکړي. لکه خدای ته ګوره چې اته واړه جنت ته دله ورکړي اوس مونږ به کوم خواځو دا څه خبره خدای ته واړه جنت ته ورکړه. تاسو امین دعا وکړئ چې خدای ته واړه ته جنتونه نشته کاکا په آرام کښېنه خدای پر استه که د جنت بوی وګورې چې ستا دا کرتوتونه وي ستا دا کردار وي ستا دا اعمال وي د جنت بوی در باندې حرام دی حرام. سړی ویشته در ته مرغۍ نه ښکاري کړک د مرغۍ غوندې دې را غورځولې جنت تو نه کم ځای دي کاکا. د ثوابۍ یو لیونۍ راغلې او ما ته یې وی چې او بجلی ګر مولا دا ته دومره شور ولې کې ما خو شور نه دی کړی. ویل واوره جنتونه مې ټوکړې ټوکړې کړ دا خلک پوه کا دې نه پس دا تقریر کوه چې جنت منت نشته ما ټول مات کړ یو م نشته او دوزخ کې مې ښه سیخوالی دی تازه اور دی چې کله ورځی تیار بی. تاسو خیال راغی جنتونه ډیر ګران کار جنت به هغه سړی ته لکه ذکریا علیه السلام پروردیګار ته وویې چې پروردیګار زوی راکا ځکه چې د ځان نه رستو یریږم چې ما نه رستو به د دین خدمت څوک کوي. جواب را ښه زوی غواړي دین دپاره یا زکریا انا نبشرک بغلام اسمه یحیا. اے ذکریا علیه السلام زوی در کوم چې نامه به یحیا وي لم نجعل له من قبل سمیا. داسې زوی به در کوم چې په دې نامه مې د دې نه مخکې بله لکړو پیدا کړی نه دی. ذکریا علیه السلام وی چې پروردیګارا زوی به مې څنګه کیږي زم بوډای ما بیبی مې بوډای دا ظاهری اسباب د بچی خو ما نه سلب شوي دي. الله ورته څه وی اے ذکریا علیه السلام د زوی نه مې مخکې ته پیدا کړی استا چرته نوم او نشان هم نه و استا نه زوی پیدا کول ما ته ګران دي. دی څه وی چې یا الله دا خو ایمان دی زمان چې د بوډا او د بوډای نم ته زوی پیدا کولی شي خو رب اجعل لی آیا. اے خدای یو علامه او یو نه خیرات او خایا چې زما د زوی پیدا کیدو علامه به څه وي. الله ورته وی آیا تو که الله تکلم الناس ثلاث لیال سویا ستا د زوی پیدا کیدو علامه به دا وي په کومه شپه ستا د بی بی حمل شي ته به درې ورځې چا سره خبرې نشي کولی الا رمزا. سهر دی کور نه راووتو خیال کوي چې وخت مې ابس تیر نه شي وخت مې ابس تیر نه شي. واوره یو د کلو خلکو ښه
خلیل او مومن تاسو ځان ته وای واور زما دې په خدای قسمی چې په دغه اجرو او دکانونو کې ګپې دا فضول ګرځېده فضول واهیات د دې یو یو سیکنډ به خدای له حساب ورکې یو یو سیکنډ څومره وخت چې عبس تیر کړی دی د دې به خدای له حساب ورکې نن ستا ځواني ده غاویره دولت ته غاویره خانی ده غاویره حکومت ته اقتدار دې لاس کې دی غاویره دا به ختم شي ځواني ده ملا به دې ماته شي او کړپ به شي دولت ته درنه بلار شي د دوهای ملنګ به پاتې شي حکومت کې اقتدار دې په لاس کې دی اقتدار نه به کوشي کوسه ډب به درنه جوړ شي ماته دوی وایي چې ته مونږ سره وزیر شه ما دا خو ډېر ښه کار دی خو زما یو څو مطالبې دي وایي چې څه ما یو خو به زه د ټول صوبه سرحد خلقو نه تپوس کوم چې زه وزیر شم که نه ځکه چې زه عوامي سړی یم د جومات او دا دیرې او دا سړی یم نو تپوس به کوم دویم دا چې ماله به یو کروڑ روپۍ راکئ چې زه د لندن بینک کې کېدم وایي چې دا ولې ما چې د وزارت نه کوشم نو د خان او د نواب ګناه ګناه نه ګڼلی کېږي که خیال وکړي وایي که ابای سل مړونه وکړي ابای بیا ابای پوهېږئ زما په دې خبرو تاسو ټول داسې خان ته نشئ ټینګېدی داسې ورته نینی چینی کېږي که ابای سل مړونه وکړي ابای بیا ابای د خان او د نواب ګناه ګناه نه ګڼلی کېږي او ملا ملا غریب او دس مات نه چې لمن پې وروارو تاسو هغه قوم یې بیا ملا چرته تاسو د خان او د نواب په مقابله کې اخلي الی غریب چرته تاسو د خان او د نواب په مقابله کې اخلي الی تاسو هغه قوم او ازمیل شوی قوم یې ازموده شوی قوم ما وی چې زه د لندن بینک له یو کروڑ روپۍ ځکه غواړم چې زه د وزارت نه کوشم او کوزېږم به ځکه چې دا خو کابل نه یو سړی را روان و چېرته ځې وی پاکستان ته وی سله وی د وزارتونو ویش لګېدلی ګوره که زمونږ هم پکې څه عیسه ورسي نو تاسو هم په تمه اوسئ کېدای شي څه پته لګي خیال هم راغی او یا رب چې حکمت اس کې ناکساں کساں شدن به حکومت پاکستان همه بابو آش ټول بابوګان زما عزیزان ما چې زه لرې شم خلق به وایي چې راځئ مړه بجلیګر مولا لږ راځئ نه بېغیرت هم پرون وزیر قوم لی څه کړي دي چې اسلام موږ له طریق کړنه کې داسې به وایي که نه به وایي نو مال چې رک شم چې دلته اړه اوسېږم نه زما عزیزانو دا دی نن دی سبا به نه وي اس به اگر کم شے دے دا ناز چی تب پی ناز کے بدن دے دا ناز نہ دے اور سمر قوت کی چی فالج بدی ہوئی سہر لبا درنا لاس نبا دیم سمسائی جوڑی او خپی نبا دیم سمسائی جوڑی او دا وخکی بدی دل تراغلی لاری بدی پدی زیرا بی اوہو لکہ دا سچ نادر ہے او غل بدی پلینگو بی دا آغا بدنو چی تاب پی خلق یارول نن خپل غل نشه ټینګولې واور دولت هم لاړ صحت هم لاړ اقتدار هم لاړ نتیجه به دې څه وي آخر الامر به دې رجوع دغه خدای ته کیږي آخر الامر اوس خدای سره دې چې د وړاندې نه لین ټیک نه و ایس طاقت مد نظار هم ور نه راغلی څه پیشکش دې ورته نه دی کړی
او ورم رغلي نو انجام بدي تسوي انجام بدي تسوي يا الله ما پا مدرسة کی پیسے ورکڑے وے خا تاغا صاحبے چھ پا مدرسة کی دے پیسے یو لک روپے ورکولے شوے وردیکڑی پینز روپے تاغا یا اللہ پا لارا کی کٹ پرو تو چھوا چھو ایرونو چند جماعت جوڑی گی نو ورکولے دے زر روپے شوے وادی چولے یو روپے نو زماد کور او زماد دین د زې چستا پړ کې دا قدرو نو پخپل ذات می دی قسم وی کدی پرې دما حدیث کې راځي چې په قیامت کې به بادشاهان د زمانه ټول سر نګول ولاړی الله به ورته وی چا بادشاهانو ما تاسو د زمکه بادشاهان کړی دی د پاره وی چه گوره ده غریب آه چه در نمال رو نرس تمه بادشاہ کره دیلوی ده کلی مشر کره می دیلوی خان کره و نواب کره می دیلوی چه گوره ده غریب آه چه در نمال رو نرسی تاسو نه ده غریب آهو نمال راغل نو پخپل ذات می دی قسمی کبم پرید ما لگیا دی در باندې په قبر مليان کنه په صورت یاسین دی لوټه دمي استاد اس پیغمو ته دی ورچه پایات کرسی دی لوټه دمي استاد اس پیغمو ته دی ورچه لگیا دی که د غریب آ تا نه مال ول را خشه بدی چې خوړو دا د تصورم کړو چا سنه زدا خشه خورم چې په دې کلی کې د چا سپوره روټه نصیب شي ویني زدا ترکاری سره روټه خورم اسنه چې پدی کلی کې د چا نهار شپه نه دی دا سوچم په ایمان چلے کړي ټول وای سوچ مو کړي چې زه ترکاری سره روټه خورم اسنه چې پدی وور دا پلو صحیح دی سلور پلو صحیح پیاو کلی کې چې یو غریب کونډه رنده یتیم خوار غریب نهار شپه تیر کړه زما دې په خدای قسمی چې دا ټول کلی به الله په جهنم کې بیا چی کلی د کلی به جهنم ته ځي نن خو تاسو ټول کلی چې مړی در کې وشي نیغې جنت ته بوځئ نه کلی د کلی به جهنم چا چې څومره وسي دومره به دا هغه مواخذه کړي موږ لګیا یو د حضرت عمر نامې الو حضرت عمر خو غوړي والا چا راوړه دا سی ورته کته و دا ډیر خشه سیب تاله میرا وړ و زما د په خدای قسمی غوړی زما په دور حکومت کې لږ ګران شوي دي چې تر هغې زه غوړی ونه خورم چې تر څو ما ته دا پته نه وي لګېدلي چې زما ټول قوم غوړی خوړلی زمون خو بیړه تبه ده تاسو خفه نه شئ وای نوم دا ستا او د بل اخلم ځان ته وایم نم داستاو دبلا خلم زان توائم خپا نشی کمی نم واغستو ستا منگا من دست جماعت کے روٹائی ٹوکرائی ڈا کی پرتی یو غریب راشی ملا صاحب ہو گیا ما ملا صاحب ہو گیا ما زا کوٹنائی کی چیزا ناس دیم اور راشی ملا صاحب ہو گیا ما زا وگه ما ٹوکرائی ڈاکی پرتی دی او دو ٹھکڑے رکھ چڑیا اولے پکانی آ غریب منڈا کی زبت سکو پیر میں زان نہ جوڑ کڑی سے پیر تا بٹولا ورس گینتیانی والی بیلچے بدی والی درے منا خوالا بدر نویتی آ شکرانہ بم مال راوڑے پوڑی کے بم ماں واس کٹا چولے یا اللہ قبول ہے خزل چلار سے اوڑ بدر کر نہیں چینی بدر کر نہیں گوڑا بدر کر پیر دا تپو سکو چل کدا بال بچ لے اسا بیڑا دے گھر کش دا زمونگا کاکا سے ابتاغ اور استلے ہوں خیر اخپلا دت خو میں پکیو کو پا
په یو نیم لک روپے دی یو میاشتی کاکا سے زیارت ٹیکا شے په یو نیم لک روپے دی یو میاشتی دا پار چھ ورننا واتم زیارت تا دا سی ڈیری پی دا لوٹنو والا او دا سوٹا میر خان ورتا ناس دا زمون خزی زمون سڑی دا دا خدای قمقل و بیوقوف زی و پاغذے دا تا پوسم چرے کرے دے چھ پا دی زیارت زدہ شکرانی اچو ما او مال گا پی سٹا ما مولانا سے دی مال سے فیدہ رسی پا دا پیسو دا شکرانو زنا کی گی شرابون پی سکلے کی گی پا خدای میں دی قسمی دی وی سی آر کے سٹی پی آغستے کی تاسو اغا خدای نلر او باغی قوم لی دا دی وجہ چا دا دا دی وجہ دا دا چا دی زیونو سر ستاسو رابطہ نشتا که دی زیت تراشی نو تبا پوشی چی بھئی ما تس ضرورت تے چی زبل چاپ سے گرزم دا کائنات مالک 24 گھنٹے ما سرائی وی کا نہیں قرآن کے وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِ عَلِّي فَإِنِّي قَرِيبُ اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ اِذَا دَعَان فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ اے پیغمبر ازما بندگان چی مانا سوال کئی فَإِنِّي قَرِيبُ زور تا دیر نیز دے سمرہ نیز دے ما نحنو اقرب الیہ من حبل الورید دا دے مرائی دا شارگنم ور تا دیر نیز دے ما تا تس ضرورت تے بلچا پسی گر دے تا سو گو رہے دا میاش دے نوے اتوار چی خاص کردہ شیخان شیخان گیرو والا پبو نبرا روان کزانائی بے پسری لیڈائی باور پسی یو باغی پا گوڑی کرے یو بدہ پا گوڑی کرے او زمبائی زمبائی با شیخ صاحب خیر خو وی پا بولا تری لاکور والا اخفو کے بعد دیکھو او گو رہی دا دے لندن والا اخفو کے چھ بادراشی چوکے تے ہو باس دا امریکی والا اخفو کے چھ بادراشی چوکے تے ہو باس خدا ایتا ہو گو رہی دا زیارتونو دا دیروت لف مقصد واللہ کا ترنا نہ پوئی پا مقصد ہی نہ پوئی پیغمبر چی ادازت کرے دے دیروت دتلو کنتو نہائیتکم عن زیارت القبور الا فزورو پیغمبر چی اجازت منہ کرے وا بیل رازو پکے او اجازت اوکنو بیل رازو پکے منہ کرے وا چی یہودو نسواراو با دا خپلو مشرانو دا قبرونو پوجا پاٹ کولو اجازت اوکا تعلیمات اسلامی پکے رالا او زین قبر تتلو کے سڑی تا تذکرہ دا موتو شی پل انجام ور ترایات شی دا غوی پا حق کے دا خدای نا دا بخن دعا وغاری یو آیات کرسی چی چاپا دیرہ کے اولوستا سلویخت وزی دا غا دیرین عذاب اچھت شی پیغمبر چی کم طریقہ دیرو تا دتلو ویلی دا اخو مون پریخی نن زمون پا قبرون راشو گورے دبلے غگی دپڑائی پی غگی ارسونا پی کی گی پی خور کے راشو ٹولو زیارتونو کے دبلے بغگی گی زبالا مانا کے ما پا ما اگا ڈالائی پا ما تیری گی نو دا ملنگانو گنگروگان غارہ کیا چولی چنگ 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 او دبلے او دپڑائی او ورسر دا دا شاخائی تاخائی زامن روانی چی دا دا پلانی بابا ڈالائی روانا دا و دا زلیل بچو دا زلیل بچو دا زیارت دمو چتا والا دمان بوزی که زیارتونو لدمان بوزائے او پا زیارتونو پا دمانو بخینو بیا دا مور و پلار قبر تا مولیان سلا بوزائی خدا دمان بیا غیلم راولائی کرن دا دمو او دا زمان کار ندے منی کولی دار یا برسر اقتدار طبقہ دے پروردگار پا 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 خر سیلابی اوڑے کی دا دا غوی کار دا زمان کار دا دوی نامہ چی بیاو دا سوالی دولہ کا دفے در تا تیاری دی او کا دا خدا ناما دا ڈمو پا منس کے آلے غید پارا قانون کے اس دفنشت دا دوی ناما چی بیاو دا سوالے اوس سول ایم پیو کی دی جیل تاستی
او که د خدای ته په سرک روان یو کنځلی کې هغې دپاره په قانون کې دفع.